أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تاستفاد نن یو منفرد احتجاج دي او دا سر په باجول کې په یو خصوص ځای کې په ټول پاکستان کې په 4000 پوینټونو باندې دا احتجاج روان دي په تاریخ کې په اول ځل باندې په پاکستان کې په 4000 ځایونو کې پوینټونو باندې احتجاج روان دي باجول کې تقریبا 44-45 پوینټونو باندې احتجاج روان دي او د دې احتجاج مقصد څه دی چمنګ د چیف جسټس او زمنګ د سپریم کورټ او د عدلیا سره ولاړ دي هغه په بیک باندې ولاړ دي په ملک کې د آئین او د قانون او په ملک کې د آئین د قانون د بالادستۍ لپاره او د حقیقي ازادۍ لپاره موږ د عمران خان سره ولاړ دي تاسو ته پته ده چې ملک کې کله آئین نه وي نو بیا هلته جنګ دي قانوني مایټ از رایټ والا قانوني وي چا چې هغه ډانګې هغه سوریا خبره ده دا ملک نش چلیدلی زمونږ مستقبل په بیا تاریخ کې مونږ د دغه لپاره نن خان صاحب کال ورکړی وو او دویم غټ څیز زمونږ دا وو غټه مطالبه زمونږ دا ده چې د آئین مطابق په 90 ډیز کې په 90 ورځو کې به الیکشن کېږي او تاسو ته پته ده خیبر پښتونخوا سیبلۍ پنجاب سیبلۍ ماتې شوې دي هلته نګران حکومت راغلی دی او نګران حکومت د 90 دین نه سوا نشي پاتې کېدلی هغه 90 ورځې پوره شولې آئین ماتل کېږي خو خدا نه خواسته آئین ماتل شي نو دې ملک جنګلي جنګل قانون راځي نو د هغې دپاره راوتلي چې مونږ په ملک کې آئین غواړو په ملک کې قانون غواړو بلکې بله دریم غټ پوینټ دا دی چې حقیقي ازادي غواړو عمران خان دا خلک مقابله نشي کولی تاسو ته پته ده 12 پارټیانې الیکشن کمیشن میډیا او زورور ټول خلک د هغه په بیک باندې ولاړ دی خو هغو ته پته ده چې دې سره دا قوم ولاړ دی دا پاکستاني عوام ورسره ولاړ دي نو مقابله نشي کولی نو نن هغه آئین ماتېدو پورې رسېدلي دي نو مونږ به دې ولا هغه کله اجازت نه ورکوو نو دا یو آواز مونږ کوو چې آئین بچاو ملک بچاو آئین بچاو ملک بچاو آئین بچاو ملک بچاو آئین بچاو ملک بچاو اور الیکشن کرانا ہے ملک کو بچانا ہے اور انشاءاللہ یہ چوروں کو بھگانا ہے اور عمران خان کو بھگانا ہے تھینک یو جی یو جہان مننا ٹول ملکر یو جہان منا شکریہ ادا کوم کہ تم لا پر شارٹ نوٹس باندھے پلن داتا سو کو رہا گولی سم بازار کے من بناڑی جدا پر 2008 باغ اپریشن کی ڈیمالش سے خلق کے یہ رتا ہوا خلق په بروډونو نشه راوتلی نن تاسو وګورئ دا هغه باجول عمران خان ټایګر هغه نن راوتلی دي او خپل احتجاج ریکارډ کوي دا شعور